ستا د راتلو خبر یې راوړو د راتلو نه مخکې ستا د راتلو خبر یې راوړو د راتلو نه مخکې د خپلو زلفو خوشبویو د ریباري شروع کړه باله د مینې نه بغیر بله قصه نه راتله باله د مینې نه بغیر بله قصه نه راتله د کرکې چاره دې رقیب دې ازاري شروع کړه هر څوک زما غوندې ساده نه وي چې زیار وباسي خلک پښتو مختو په تندر ولي کار وباسي د عدل او انصاف دې ناکړدو ته حیرانېږم د جرم او سزا د فلسفیانو نه بوږنېږم د وخت د مشاهدې نه د ګیدړ غوندې ترهېږم د ځان د ښکلو تصویرونو نه یریږم د عقل په بازار کې په پیسه باندې خرڅېږم چې دا حال وي ملګرو زه به نه لیونی کېږم بسم الله الرحمن الرحیم ګران رئیس قاری ساجد صاحب مشرانو همتمل صاحب شاعرانو ملګرو السلام علیکم کله چې زه راغلی افغانستان ته کله نو ما دا نه ده ګڼلې لکه زه چې بل هیواد ته لاړم دا بېله خبره چې موږ راتېرېږو په یو برید موږ خپلو خلکو له راځو دا زموږ خپله وینه ده زموږ خپل خلک دي زموږ هر څه شریک دي او بیا زموږ فرهنګ داسې شریک دی چې په دې کې دا نشته چې دا د کوزې شاعر دی او دا د برې دی او دا د برې لیکوال دی او دا د کوزې دی دا ټول یو لیکوالان دي او د پښتو لیکوالان دي او ټول زموږ فخر دی نو زه ډېر خوشحاله یم او خبرې بالکل په خپله باندې سټیج سیکرټري صاحب وویل چې خبرې ختمو او شعرونه پیل کوو نو زه به ته شعرونه ووایم خبرې نه کوم ځکه چې تاسو هم ستړي یې او موږ هم ښه ستړي یو زه به ته د غزل یو څو شعرونه بیا به ته نظم ووایم یو نظم داسې چې دا ما لیکلی و د نن خواوشا څو کاله کېږي په 1994 کې ما لیکلی و یو نظم دا به در سره شریک کړم او در سره تازه غزل وایم تازه خو نه خو نږدې تازه په هر کلي کې درته اوښکو دلداري شروع کړه په هر کلي کې درته اوښکو دلداري شروع کړه که د دیدن مازه ته سترګو تیاري شروع کړه په هر کلي کې درته اوښکو دلداري شروع کړه که د دیدن مازه ته سترګو تیاري شروع کړه او سوز به د سړیکو نه په ځان باندې قابو ونه کړي سوز به د سړیکو نه په ځان باندې قابو ونه کړي ساز به لبه وکړي که موږ فنکاري شروع کړه مننه سوز به د سړیکو نه په ځان باندې قابو ونه کړي ساز به لبه وکړي که موږ فنکاري شروع کړه مننه او ګل په چمن کې د خندا نه پاڼې پاڼې لاړو ګل په چمن کې د خندا نه پاڼې پاڼې لاړو ما چې په غوسو لاسو مالیاري شروع کړه او ستا د راتلو خبر یې راوړو د راتلو نه مخکې ستا د راتلو خبر یې راوړو د راتلو نه مخکې د خپلو زلفو خوشبویو د ریباري شروع کړه ستا د راتلو خبر یې راوړو د راتلو نه مخکې د خپلو زلفو خوشبویو د ریباري شروع کړه او ته چې بیا څه غواړې او څه وایې هغه به کېږي ته چې بیا څه وایې او څه غواړې هغه به کېږي که په اخلاص دې د خالق تابعداري شروع کړه ته چې بیا څه وایې او څه غواړې هغه به کېږي که په اخلاص دې د خالق تابعداري شروع کړه او باله د مینې نه بغیر بله قصه نه راتله باله د مینې نه بغیر بله قصه نه راتله د کرکې چاره دې رقیب دې ازاري شروع کړه باله د مینې نه بغیر بله قصه نه راتله
د کرکې چاره دې رقیب دې ازاري شروع کړه او ساده ساده ښیې چې خوند د ژوندانه نه واخلې ساده ساده ښیې چې خوند د ژوندانه نه واخلې سکون به درومې چې د کله هوښیاري شروع کړه او په بوډاتوب کې هم د ښکلو په نظر کې یوه په بوډاتوب کې هم د ښکلو په نظر کې یوه په تیر اخر مې د کنډر څوکیداري شروع کړه په بوډاتوب کې هم د ښکلو په نظر کې یمه په تیر اخر مې د کنډر څوکیداري شروع کړه مننه صاحب دا یو څو شعرونه درته نور وایم او بیا د هغې نه پس نظم ته راځم بس خو راته هغه به ووایم ورته دوه شعرونه درې چې هر څوک زما غوندې ساده نه وي چې زیار وباسي هر څوک زما غوندې ساده نه وي چې زیار وباسي خلک پښتو مختو په تندر ولي کار وباسي هر څوک زما غوندې ساده نه وي چې زیار وباسي خلک پښتو مختو په تندر ولي کار وباسي او دوی هر منزل ته په لنډو د رسېدو قایل دي دوی هر منزل ته په لنډو د رسېدو قایل دي پښتانه ځکه په سمسور پټي کې لار وباسي او بس نور راته پکې شعرونه نه یادېږي دې نه راځم د نظم له ستاسو توجه به غواړم د دې نظم نوم دی زه لیونی کېږم او دا ما لیکلی و په کال 1994 کې ستاسو توجه به غواړم د عدل او انصاف د ناکړدو ته حیرانېږم د عدل او انصاف د ناکړدو ته حیرانېږم د جرم او سزا د فلسفیانو نه بوږنېږم د وخت د مشاهدې نه د ګیدړ غوندې ترهېږم د ځان د ښکلو ښکلو تصویرونو نه یریږم د عقل په بازار کې په پیسه باندې خرڅېږم چې دا حال وي ملګرو زه به نه لیونی کېږم دا موږ پکې آخر په کم یو جرم زنداني شو راځئ ملګرو ټول به په شریکه لیوني شو دا هنرمندان هم ویلی دی انسان د بارودونو په ډیري کې ورخخیږي انسان د بارودونو په ډیري کې ورخخیږي لوګی د سو غوښو د نړۍ نه چاپېریږي د امن خورونکي ټول د لوږې نه مړه د بم په جوړونکو انعامونه تقسیمیږي بې کچه بې حسي ده احساسونه بربادیږي په زهرو به آخر د سړي څه تنده ماتیږي په اور کې ستي څو کاله بې وسه جاپاني شو راځئ ملګرو ټول به په شریکه لیوني شو د ښو بدو تمیز دی ختم شوی په دنیا کې خپل ځان پسې لټون کوو د زرو په پړقا کې اثر چې پاتې نه شولو د هیچ چا په دعا کې د خپلو باباګانو نښې وګورم په چا کې اقدار په ځمکه خښ دي خو سوچونه په خلا کې یو کار هم پاتې نه شو په پرده کې په حیا کې په سترګو د هر چا پورې راجسو لیماني شو راځئ ملګرو ټول به په شریکه لیوني شو ګریوان د استاد سرې په منګول د شاګردانو سری وینې د شاګرد دي په لمن د استادانو پخوا به پاړوګانو د لړمو د مارانو دم نشته په دنیا د زهرجنو انسانانو چې ګورم په پیسو پسې ناجوړه طبیبانو لګیا دي رنځوران کوي علاج د رنځورانو په 1400 کاله پسې بیرته ارماني شو راځئ ملګرو ټول به په شریکه لیوني شو مننه جي عصمت د پیغلو جنو په کوڅه کوڅه نیلام شو هغه وخت کې بوسنیا کې قتل عام روانو او پکې مقابله حسن کېدله عصمت د پیغلو جنو په کوڅه کوڅه نیلام شو
ډوډۍ پسې لغړ ګرځي انسان څومره ناکام شو د زرو غړوندی پروت په غاړه کې غلام شو په خپله باندې ښکار شولو ښکاري شولو او دام شو د خپل انسانیت په نامه څو ځله بدنام شو د مینې زیلې غوڅې شوې نفرت چاپېره عام شو میرګي به په ځان راولو ښه سم به پیریاني شو راځئ ملګرو ټول به په شریکه لیوني شو مننه جي چې شپه ورځې اخته په شواخون کې د خپل کار دي حیران بشي چې دا خلک په هر وطن کې خوار دي خوشبخته په مړه ګېډه د هضم په رفتار دي بدبخته په خیمو کې د ډوډۍ په انتظار دي رزیل کره ډیری دي امبارونه دي خروار دي اصیل او شریفان پکې د سپي د لکۍ خوار دي د خلکو دا سوچونه دومره ولې شیطاني شو راځئ ملګرو ټول به په شریکه لیوني شو مننه چاپیره په دنیا کې د ښایست رنګونه غواړم چاپیره په دنیا کې د ښایست رنګونه غواړم تر هغې به د خدای روزانه په در کې جاړم انسان یم خو بل انسان د سپي په شانې داړم دا غوښې ژوند زه نور لیدی نه شم لاړم د وینو د سیلاب نه مخکې خپله کډن غاړم د درد د ډیر شدت نه د څاروي په شانتې لاړم په منځ کې د ډنګرو مې خویونه حیواني شو راځئ ملګرو ټول به په شریکه لیوني شو مننه جي وروستی بند دی چې اوتر کړه به د وخت تورې بلا ویل پکار دي اوتر کړه به د وخت تورې بلا ویل پکار دي زړګی مې ډک دی نه راځي ژړا ویل پکار دي د ټولو ثوابونو ته ګناه ویل پکار دي چاپیره تورتمونو ته رڼا ویل پکار دي دروغ په دې صدۍ کې خامخا ویل پکار دي او تر کړه به د وخت تورې بلا ویل پکار دي زړګی مې ډک دی نه راځي ژړا ویل پکار دي د ټولو ثوابونو ته ګناه ویل پکار دي چاپیره تورتمونو ته رڼا ویل پکار دي دروغ په دې صدۍ کې خامخا ویل پکار دي خو باته خپل ضمیر وایي رښتیا ویل پکار دي خو باته خپل ضمیر وایي رښتیا ویل پکار دي بیا خیر که په رښتیاو کې بې کچه تاواني شو راځئ ملګرو ټول به په شریکه لیوني شو ډېره مننه قربان